هذا بوك تنبوك ده؟ ده سبيشال دمبوك ده ثانك يو جزاك الله خير درب لا یو ټول کو غم مګو دا کوم څه مې ده لا شنګار عرفت دا به کې نه وایي زبردست ما شاء الله صديق هذا هذا كده مايده ومرچکی ټماټر سره دا مین شیفان دي کوم لاس خوراک چې موږ خورو. These are the main chefs who prepare the food for the Riverview customers. And this is the behind area.